جمعتونو ته په اسلامي نړۍ کې ځانګړی اهمیت حاصل دی او مسلمانان ډیر په شوق سره خپل چم ګوان کې جمعتونو جوړوي کوم چې صدقه جاریه هم ده خو بعضې داسې جمعتونه هم شته چې هغې سره د سلګونو کالو تاریخ تړل شوي وي د ایون په سیمه کې د خوړ په غاړه یو پخوانی جومات جوړ شوی دی دا جومات د سلو کالو نه هم زیات زوړ دی د دې جومات په منارو ستنو او دروازو باندې د کشیدکارۍ او ګلکارۍ دومره ښکلی کار شوی دی چې کتونکي ورته ګوته په خوله کې پاتې شي د دې جومات تاریخ د فارسي ژبې په یو شعر کې لیکل شوی دی چې د سلو کالو نه هم زیات زوړ خول شي د مروجه اصولو تر مخه چې کوم شیز اویا کاله زوړ شي نو هغه قومي ورثه ګڼل شي خو د بده مرغه د سلو کالو نه زیات زوړ دا تاریخي جومات د چرواکو د سترګو نه تر اوسه پورې چپ دی دا تاریخي جومات اوس د ټوټ پوټ ښکار دی او داسې ښکاري که چېرې د دې تاریخي ورثې د حفاظت دپاره په وخت ګامونه پورته نه شو نو شاید چې بیا به د دې جومات تصویرونه صرف په کتابونو کې منتی شي د سیمې خلقه د آثار قدیمه او متعلقه چارواکو نه د دې تاریخي جومات د رینوویشن او د حفاظت کولو دپاره غوښتنه کوي احمدزاده ګل احمد فاروقي چترال